تباجم زده اری غاری غرق پرشم د کور درې ځوانان تلل تا ډېر په خوارو مالی کړیو دغه وایو که نه نور دغه دا بچي هم په دې کښې خو انسان د خپل اوس نه بیا بهر دی انسان ډېر کمزوری تاسو کار څه کولو زه په ټېلیفون کښې نوکرو مچي معاشرې له څه ویل غواړې هېڅ هم نشم ویلی دی وخت کښې هېڅ نشم ویلی پیمانه خویی که نه په خپل دی جرم باندې حاجی کم به پیمانه نه داسې خو زناور کښې مخ پیمانه کېږي بابا جان چان راولي امین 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 تاسو چې دا کومه خبره وکړه وي الله دې تاسو له وښي الله دې مالکه دا خو ګوره دا چې انسان جرم ظلم وکړي جرم وکړي بیا هغې نه بعد خپیمانه یې زه وایم چې د ودي نه وړاندې خپیمانه شي ښه خبره نه ده ته په خپله هم ریټایر یې تعلیم یافته یې ساده دي پولیس بچي به د خلکو سره څه سترګې ولګي چېره زمونږ د کور له راسې څه کارنامه وشوه شي اراده تن نه دی شوې صاحبه چې ما پولیس راغوښته زما د قتل اراده نه وه چې پولیس ترا شي درې قتل وکړه ما دې پولیس ونیشي ما چې دا بل زوی راغوښته زما د قتل اراده نه وه خو چې کله قرآن راته ورکړی شي صبر نه شي نو بس بیا ما نه برداشت نه دی شوی دوی خو وایي چې یاره څه په کټ مسله ښیي که نه په کټ څه مزه ده چې یاره سېدل به یې نه کوم ایست هم ناکام نه کوم دا رونه هم ولم او دام کوم او دام کوم ما ته بچې لږ صبر وکړه نن غږی سپینئ سبا به دله ټوله پیسه را خلاصه کړم زه الله دې په تا رحم وکړي امین امین ټول انسانیت باندې بچو باندې رحم وکړي امین عزتمندو دا عثمان غني صاحب او دا د دې بچي وو ظاهرشاه صاحب څه ګوري دغه شان واقعي دا کښېنوئ دا بالکل دا کښېنوئ دا کښېنوئ دغه شان واقعي دا د دې معاشرې دپاره د پښتون قوم دپاره څه یو ښه تصویر نه پیش کوي دا مشر دی د ده نه خو دا جرم یا دا ظلم وشو بلکې دا یو ښه امیج زمونږ د پښتون دپاره نه دی بلکل بس اصل خبره زمونږ جهالت دی پښتون قوم چې نه ده لکه انتهایی یو جاهله ذهن والا مونږ خلک یو که چېرې دې نه مونږ دا خپل جهالت لرې کړو لکه مونږ ټوپک ساتو د دې دپاره چې مونږ به چېنه بل سړی ولو اوس که چېرې دا ټوپک دا تماشا دا چې دی نه مونږ د دې چې یاره په دې باندې به مس صرف مونږ خپل حفاظت کوو نو بیا هېڅ خبره نشته خو نه مونږ چې دی نه مونږ لکه د دې دپاره ټوپک ساتو چې یاره مونږ چې دی نو چې مونږ کله ذهن دا وي نو خامخا به داسې قسمه وکوي چې نه ده به ظاهرشاه صاحب څه به وی دي خلکو ته چې په کور کښې هغه انګوریان یې هغه زمونږ خوریان یې چې د دې له کبله داسې مشران غوسه شي او بیا ډس ته دا خبره جوړه شي څه ویل ولا غواړي چې خپلې مسلې په خپلو کښې حل کړي چې دا تاڼو ته راشي دا بې شرمي هم ده او ځان چې کوم دی ذلیله کېدل هم دي زما خو د خلکو ته د خاص کر د خویندو ته دا یو نصیحت به ووایو چې یاره لکه خپل زورورتیا خپل جهالت پرېږدی مشران چې کومه خبره وکړي کوم راغه وکړي نو کوشش وکړي چې یاره لکه هغې باندې عمل وکړي لکه تکرار او رغه دا چې دی نو دا زیاته چې دی نو دا خبرې دې حد ته ورسوي چې بیا چې دی نو داسې قسمه خبرې چې نو دا دې رونما شي حالانکه دې کښې لکه ظاهري طور داسې هېڅ قسمه نور څه خبره نشته صرف هغه وقتي هغه تکرار خو هغه خبره دې حد ته ورسېده چې یاره لکه چې نو دې خبرو کښې څه حقیقت ګوري چې دا د دې نه وړاندې به څنګه وو دا اوس څنګه وو نو مونږ خو دغه اورو دي چې کوم لکه خبره کوي دی خو ښه ملګزار او ښه لکه دغه انسان دی مطلب دی چې داسې څلور حجونې کړي دي خو بس دغه چې دی نو ټایم کښې لکه بیخي هغه دا خبره چې ذهن یې ډېر زیات ګرم کړی دی او خپل ځان یې لکه مشرانو لم په کار دي چې دي چې دی نو په دغه ټایم باندې لکه لږ غونده کښې چې نو صبر وکړي او دغه خبره پرېږدي نو که کله دوی دا خبره پرېښوده نو لکه کېدای شي چې هغه حتی خبره ونه رسي چې کوم چې دی نو لکه دا ورېدلدې دې هغه چې کوم نوسي وه ډېر کم عمره وو بلکل یو پکې داسې څه وو کالو دی ټول انډر ایټین یو وو کالو دی بل چې دی نو پنځو کالو دی بل د دریو کالو دی دریو کالو او د ټولو نه نور چا فایر شوی دی که نه هغې پکې نه صرف بس په دې باندې فایر شوی دی او دې چې دی نو په ځای باندې چې نو دغه شوي د دې پرې بچو باندې داویداري چا وکړه او دا دغه جینۍ چې کومه مقتوله ده د هغې رور چې دی نو هغې رونو داوی کړی عزتمندو دا ظاهرشاه صاحب انویسټیګیشن آفیسر زمونږ دغه کوشش دغه مقصد نه دی چې زمونږ له کبله یو ملزم د هغه عزت نفس مجرو شي کوشش دا دی چې یاره د معاشرې له دا وښیو منم د نه جرم وشو ظلم وشو الله دې په ده باندې خپل حال ورحمېږي نه غواړو چې یاره یو ملزم راشي د هغه منمه دا به موږ تنګ شوی
زه وی تنگ آمد په جنگ آمد لکه د دې نه مخکې انسان سوچ وکړي چې یاره زه څه کوم زه به هغه خویاندو ته هم ویم چې هغه خویاندې زمونږ کم خپل کور کې وي بیا بل کور له واده شي نو انګوریانې شي نو د دې هم څه غلطیانې وي چې خواښیانو سره بد اخلاقي هغه سخر سره بدنظمي کوي چې هغې له کبله سخر جوړ شي بیا ډس ته خبره ځي.